السلام علیکم ګران سنو ګران سنو ما نه خپل کمنټونه کوي چې یاره دا دی ویب سټ چې دا لایو سټریم نه خلاصي نو تاسو به دې درکې خلاصوي چې کله تاسو هغه ویب سټ خلاص کړئ نو زه به تاسو د خیر د لینک په ډسکریپشن کې واچوم نو تاسو چې کله په لاګین باندې پرېس کړئ کوم جیمیل باندې تاسو اپلای کړی و نو هغه ایمیل ادرس کله تاسو دلته ایډ کړئ نو تاسو به داسې چې په لاګین باندې پرېس کړئ نو دوی به ډایرک هلته مخته تاسو ته لایو سټریم خلاصی نو نه پوهېږم چې خلکو ولې نه خلاصېږي ما ته زیات شمېر خلکو کمنټونه کړي دي چې دا ولې نه خلاصېږي دا خو نه خلاصېږي نو ما ځکه مجبورم تاسو ته د ویډیو جوړه کړه چې تاسو ته صرف وښایم چې په دې طریقه داسې خلاصېږي نو داسې نو همدغه دا لاګین دی چې کوم سټریم ده دا خلاص شو نو په دې طریقه خلاصېږي په دې ځای کې مختلف قسم آپشن تاسو ته درکړی دی چې جاب په باره کې هر قسم جابونه دلته پراته دي نو تاسو خپله سی وی دلته ایډ کولی شئ خپله خپله سی وی چې په دلته مکمل جابونه دي او ستاسو جاب چې راغلی وي هغه آپشن به هم تاسو ته دلته ښایي لاندې کې زه تاسو ته په بله ویډیو کې مکمل په تفصیل سره پوهوم تفصیل سره یوه ویډیو جوړوم دا صرف تاسو ته ښایله ځکه چې ما نه زیات شمېر خلکو کمنټو کې پوښتنه کوله چې دا خو بالکل خلاصېږي نه او دا څنګه حساب دی نو ځکه زه مجبور شوم تاسو ته صرف دا ویډیو جوړه کړه چې تاسو ته وښایم چې په دې طریقه خلاصېږي او په دې طریقه کار کوي او په داسې کې مختلف قسم جابونه دي تاسو خپله خپله سی وی هلته اپلای کولی شئ ایډ کولی شئ نو په مختلف قسم جابو کې تاسو اپلای وکړئ نو تاسو ته به په ګنټه دوه ګنټې کې یا څومره ټایم کې تاسو ته دوی خپله میسیج پرېږدي او مختلف قسم خلک څومره په دې ځای کې آنلاین راځي نو هغه به مکمل دا سایټ کې تاسو ته ښایي چیټ روم دا وګوره دا مکمل خلک آنلاین هلته دي په کې دا لکه موږ تاسو غوندې خلک دي کومو خلکو اپلای کړي دا ټول آنلاین والته ناست نو په دې طریقه تاسو کولی شئ امید کوم چې تاسو ته به پته لګېدلې وي ویڈیو لائک کی دوستانو سره شیئر کړئ ټول ته پته ولګي پلیز مهرباني کوئ چینل سبسکرائب کړئ بل آئیکن آن کړئ ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي مننه.